جمعیت اصلاح په دې ارتباط باندې کوشش کوي چې یو خو هغوی فرد محوره تنظیمونه وو، شورایي تنظیمونه نه وو. دوهم دا چې هر یو کوشش کوو چې څنګه په خپله ځان تازه ډول باندې قدرت ته ورسیږي نور حذف کړي. جمعیت اصلاح فرد محوره تنظیم نه دی. جمعیت اصلاح د کله نه چې رامنځته شوی دی او کله نه چې هغه ابتدایي هسته او د هغې نه وروسته لږ پیشرفته شوی دی. جمعیت اصلاح یو شورا لري او وختن فوختن په دې شورا کې هم تغییرات راځي د خپل لوایح او مقرراتو په اساس باندې. مشریم تبدیلیږي، راتبدیلیږي، او په دې کې خلکو ته دا وښودله چې که نننۍ معاصره لهجه زه کلمه زه استعمال کوم چې دیموکراسي کوي نو هغه په جمعیت اصلاح کې ده. که دیموکراسي په دې معنی باندې چې دلته سلطه تغییریږي راتغییریږي. دلته متاسفانه په افغانستان کې موږ ګورو چې د ډېر پخوا نه را په دې خوا باندې چې یو سړی قدرت ته رسېدلی دی هغې بیا قدرت په اسانۍ باندې نه دی پرېښی، تر څو چې یا مړ شوی دی، د منځه تللی دی، او یا په زور باندې خلکو د چوکۍ نه لرې کړی دی. نو افغانستان کې خو همدا د قدرت په سر باندې تقریبا د ډېر وخته را په دې خوا دا کشمکش روان دی. او دې تنظیمونو په خپله هم خلکو ته دا ثابته نه کړه چې په خپل ژوند کې امیر یا مسئول د تنظیم په خپله خوښه باندې د شورا په انتخاب باندې خپل هغه کومه سلطه یا کومه چوکۍ یا کوم مسؤلیت چې دی هغه په خپله خوښه خلکو نور یو بل چاته پرېښی وي او دی د هغې سره همکار په شکل باندې پاتې شوی وي. دا تجربه متاسفانه زموږ مخې ته نشته. دا تجربه یوازې په جمعیت اصلاح کې موجود ده الحمدلله. یو دویم دا چې جمعیت اصلاح په د کار په استمراریت باندې عقیده لري، مداومت باندې عقیده لري، او کوم کار کې چې استمراریت او مداومت موجود وي، شورایت موجود وي، استبداد موجود نه اوسیږي، نو انشاءالله چې په هغې کار کې الله پاک خیر اچوي، الله پاک پکې برکت اچوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې پیغمبر دی په کار یې په وحی باندې روان دی، هغې ته امر کیږي چې وشاورهم فی الامر. د دې سره چې په یو ځای کې دغه صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین یو امر کې مخالفت کوي تقریبا د هغې د رایې، او په هغې کې د ناکامۍ سره مخامخ کیږي چې د احد جګړه ده، او بیا هم ورته وایي چې د هغوی ته عفو وکړه، مغفرت ورته وغواړه، وشاورهم فی الامر، او مشوره ورسره وکړه. پیغمبر مشورې ته ضرورت نه لرو ده، خو دا د امت ته تعلیمي لحاظ باندې وه.